أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا ما شاء الله يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم. جزاك الله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم عليه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يوسف بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. زما ډیرو زیاتو درنو او خوږو مسلمانانو او خصوصا زما مخامخ ډیر جید اعلی او قابل فخر علماء کرام محدثین مشایخ شیخان او انشاءالله د دین او د اسلام په درد باندې او د دین او د اسلام په مینه باندې انشاءالله دردمند مسلمانان الله دې تاسو له خیر او برکت سره زموږ درکړي او د شرونو آفتونو مصیبتونو نه الله تعالی په امان کې وساتي. موږ خو تاول پر خپل علاقه کې چونکې علاقه زموږ ده تاسو ته خیرالي وي تاسو مسافر یې شرعي سفر سره زه کله ناکله په ګپ کې خبره کوم زمانه ما خفه کېږي په هغې نه ګورې ښه تاسو کې دا شیخ صاحب کو زمان دولي ټیک دی نو دا به مرانه کشري نو تاسو ته مو خیرالي وي تاسو له الله خوشحاله کړي الله دې دله برکت درکړي خصوصا شیخ صاحب ته دا ډېر زیات تحلیم طبع والا او د صبر والی شخصیت دی ته د ما سره خبرې اترې تېرې شوي دي زه ته ډېر زیات خوشحاله یم موږ هر هغه معامله کې د خوشحالۍ اظهار کوو چې یو خبره د علم وي د حق وي او هغه ظاهر شي هغې کې تعنت نه وي شور مه کوئ کښېنئ هغې کې تعنت نه وي هغې کې نفس پرستي نه وي او کوشش دی چې هغې کې اتباع الحق وشي او هغې کې داسې یو صحیح خبر روزي چې هغه د امت د خیر دپاره زمونږ تاسو نه دا درخواست دی زه تاسو سره دا وعده کوم چې انشاءالله زما له طرفه به چېرته هم تاسو ته داسې بد کلمات نه وي نه چېرته مخکې تېر شوي دي نه به بیا دا مجلس به انشاءالله زمونږ ډېر په ښکلي انداز سره د سلفو طریقې کار دا دی د علماو متقدمینو طریقې کار دا دی که تاسو وکتل نو ډېر لوی کتابونه صرف په دې معاملو باندې دي چې مناظرات دي مکالمات دي هغې کې چېرته الحمدلله چېرته داسې بد الفاظ د سلفو ته متقدمینو نه یو بل ته نه دي وړاندې شوي نو زما هم تاسو نه انشاءالله دا امید دی چې صبر به کوئ او صفح نه به کار اخلئ تسامح نه به کار اخلئ که موږ چېرته داسې هلکان دي څه خبره وکړه نو زه به تاسو نه مخکې د هغې نه ما تاسو نه معافي وغوښته او تاسو نه مې دا امید دی چې انشاءالله کلي انداز کې دا زموږ مجلس وشي دا فن او دا اشیاء نن سبا خلکو لکه داسې کړي دي چې چاته داسې نوم وی د مذاکرې یا د مکالمې یا د مناظرې نو عوام خو لا پرېږده چې دا مولیان طالبان هم داسې بد بد خبرې نن سبا دی پسې کوي نو زما درخواست به دی چې انشاءالله مونږ دا یو داسې مثالي مجلس وګرځو
که زه داسې مبالغه نه کوم او که کوم نو خیر د ستاسو خپله خوښه چې دا داسې د متقدمینو علماو په شانتې د سلفو په شانتې صرف یو خالص علمي مجلس او دا علمي مجلس په زموږ ستاسو لپاره ډېر د خیر او برکت وي. الله دې تاسو خوشحاله کړي، الله هم کامیاب کړي، الله هم برکت یاد کړي. جزاكم الله خيرا. اجازت ہے؟ اعلی بسم الله کې جی. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. راوړه کنه ټول شم بیا لیټ لیټي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال عز وجل إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ومن رمى مؤمنا بكفر فهو كقتله. وقال عز وجل وأيما رجل قال لأخيه كافر فقد باء بها أحد. أخرجهم البخاري. منغا سنگچی مفتی صاحب وفرمایل د ټولو نه مخکې زه دیو ته دې مجلس ته هرکلی ویم او د دیو خوش آمدید ورته ویم چې دیو مخکې ورځو کې زموږ مدرسې ته راغله او نن بیا دا هم زموږ مدرسه ده. الله هم خوشحاله کړو. انشاءالله زموږ د تلو راتلو نه دا معلومیږي چې دې کې به ضد عناد نه انشاءالله بفضل الله. او څنګه چې مفتي صاحب وفرمایل نن سبا د مناظرو ته خلک په دې وجه بد ګوري چې مناظرو کې داسې کار وشي چې هغه عوام او عامیان هم نه کوي. موږ علما یو، زموږ نه خلک ښه توقع ساتي، یو بل ته د عزت او احترام الفاظ او مقصد به دا چې اظهار حق وشي، ابطال د باطل وشي او احقاق د حق وشي. دې مقصد دپاره دا مناظره به وي. څه غلط فهمیانې په منځ کې هغه لرې شي. نو په دې بنا باندې موږ دې مجلس ته ټول حاضر شوي. زه مفتي صاحب ته او د هغه ملګرو ته ټولو ته هرکلی وایم او د دې شکریا ادا کوم. او دا یو مناسبت جوړ شي زموږ د بحث د مباحثې یا د محاجې یا د مناظرې یو مناسبت جوړ شي. الله دې په دې کې خیر واچي، الله دې دا په خیر او عافیت سره اختتام ته ورسي او الله دې د مسلمانانو د هدایت ذریعه وګرځي. که عام مسلمانان اوري بهر دنیا کې بحثونه اوري په نېټ باندې، چې دا د خلکو او د مسلمانانو د عوام الناس د طلابو د حق د هدایت ذریعه وګرځي. نو الله سبحانه وتعالی نه دعا ده چې زموږ دا راتګ او ناسته پاسته او دا راتګ دې ځای ته دا په میزان د حسناتو کې واچي. کوم ملګري چې زمونږ د مفتي صاحب د ملګرو نه علاوه دلته ناست یا زمونږ سره دلته ناست دي، د هغې نو درخواست دا دی چې یو ملګری به خبره نه کوي، داسې د بېدبۍ الفاظ نه به انشاءالله د هغه طرفه ویلی کېږي او نه به زموږ ملګري د کومو علمایو نو د ادب احترام الفاظ به وایو. دا مجلس اختتام ته ورسېد، انشاءالله د بل مجلس تاریخ به ټاکو په دې کې او په هغه باندې انشاءالله بیا بل مجلس کېږي انشاءالله. الله دې زمونږ دا ناسته په دې ځای کې دا آخر رضا الهي سبب وګرځي او زموږ د قیامت کې د عذاب نه د نجات ذریعه وګرځي. وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله وصحبه اجمعین. اوس مفتي صاحب لا کوم مجلس چې د کوم غرض دپاره منعقد شوی دی شروع شو په هغې باندې نو مفتي صاحب کول خبره کوي او زما درخواست دا دی ته راوړه تونس. بسم الله الرحمن الرحیم. زما درخواست دا دی چې دا کیفه متفقه خبره کېږي نو لږ مشکلات جوړېږي. چې تاسو خبرې کوئ او مونږ پکې رادانګو او مونږ خبرې کوو تاسو پکې رادانګې کینئ لکه که نه ښه. چې تاسو خبرې کوئ او مونږ پکې رادانګو او مونږ خبرې کوو تاسو پکې رادانګي نو دا به ډېر مشکلات مونږ ته جوړ کړي. نو داسې یو په مشوره باندې به داسې مشوره وکړو چې 15 منټه فلحال دا د مبادیات مجلس دی، 15 منټه به هم زیات دي. 15 منټه 10 منټه به تاسو خبره کوئ، 15 منټه او 10 منټه به زه خبره کوم. چې ما داسې څه خبره کوله
او تاسو په هغه خبره وځان سره نوٹ کوي بیا به دغه توجیه تاسو کوي او دغه نه پس چې څو داسې متفق اشیاء شی به متفق شي ان شاء الله او چې مختلف اشیاء شي هغه کې به بیا ترکیب او زه وایم چې 15 یا داسې لس منټه خبره کیږي تاسو څنګه خو لس منټه ټیک زه الله خوشاله ورکه غوډه ورکه تاسو کوي بسم الله تاسو څه خبر او کنه تاسو څه خبر او دې کې څه دي تاسو ورکه څه دې کې څه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله دا اخوا کې والصلاه والسلام على رسول الله زمونږ د دې مجلس د انعقاد او د دې جوړېدو سبب دا وشو چې مفتی صاحب محترم سورج مخکې یا به د درس او یا به خاص د دې خبرې لپاره دی مجلس جوړ کړو دیو دا خبره وکړه چې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله دا زوال او مزل دی او یو مخکې درس کې دیو دا ویلو چې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله د شیطان هم ډېر ضروري دی داسې الفاظ داسې تعبیر دي مخکې درس کې ما ویلي او داسې یو درس کې ما اورېدلي زه به د هغې توجیه کوم جدید کلیپ چې و په کې دا ویلي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله زوال او مزل او خارج عن اهل السنه او یو ټکی سره دا ویلو چې مقالات کې لیکلي چې د کافر دی دا ټکی سره په دې کلیپ کې شته نو مونږه مشاورت وکړو په خپل مشرانو سره کوم زموږ شورا ده مونږ د مفتي صاحب چیلنج ما قبول کړ په ذات خود ما چې مونږ بالکل استاد چیلنج قبول او د دا ویل که څوک ما سره په دې مناظره کول غواړي نو زه تیار یم هغه چیلنج ما قبول کړی دی هغه الفاظ هغه کلیپ هم شته چې بالکل به دې بناسته کو ان شاء الله په دې به خبره کیږي نو مفتی صاحب خبره خو به کیږي زه خیر دا د چې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله مونږ ته ډېر معزز دی ډېر محترم دی امام دی من ائمة المسلمین مجتهد دی د مجتهدینو د مسلمانانو نه او د توحید سنت د پاره لوی خدمات دي په هغه باندې د صفاتو لګول چې زوال مزل او یا دا چې خارج عن اهل السنه حال دا چې امام د اهل سنت دی او یا مقالات کې لیکل چې کافر داسې الفاظ دا ماته او زما د ملګرو ته او د علماو ته به نازیوا ښکاري ګستاخانه غوندې الفاظ وجه د هغه دا ده چې بل طرف ته لوی اکابر علما دي په علماء دیوبند کې شته د هغې نه مخکې وروسته شته دی خو الله حاضر دی چې مونږه زمونږ چې کوم اختلاف وي او وي خو لیکن د اختلاف به دې حد ته نه بوځو چې په چا باندې کفر فتوا ولګو یا په چا باندې تسلیم فتوا ولګو د چا اجتهاد رد کول د هغه هم څه طریقه کاري او په هغه باندې کفر فتوا لګول یا د زوال مزل فتوا لګول دا هم څه خبره ده د دې وجې نه زمونږ د اهل الحدیث ځکه چې دا مجموعه ما سره چې ناسته نو موږ د اهل حدیث مسلک د طرفه یو زمونږ د عقیده د الحمدلله موږ د یو خو د امن والی چاته زوال مزل نه وایو اختلافي مسایل به زمونږ د عقایدو کې به ومي فروعو کې اعمالو کې احکامو کې به ومي خو زوال مزل چاته نه وایو کافر چاته نه وایو حدود به نه کراس کوو ځکه یو خو دې نه بې امني جوړېږي په عمل کې انتشار جوړېږي او زموږ د عمل او د حالات د دې متحمل نه دي نو د دې وجې نه ما ته دا تعدي ښکاري جور ظلم راته ښکاري داسې الفاظ استعمالول اختلاف د هر چا سره کولی شو خو د اختلاف په حدودو کې او د اختلاف د آدابو سره نو نن موږ دا مجلس د دې لپاره مبادیاتو چې مفتی صاحب فتوا لګول د شیخ الاسلام د زوال مزل آیا شیخ الاسلام په کومه خبره کې زوال مزل دی او شاید د دې ځین کې ډېر مسلې خو چونکې مناظرې دي چې دا ډېر اوږدې مناظرې جوړې شي او ډېر ټیمونه او ډېرې ګنټې ولا ورکړي نو بیا خلک اوري هم نه د هغه دپاره به موږ یو دورانیه هم منتخب کوو او د هغه موضوع تعین به هم نن کوو چې یاره په دې خبره کې شیخ الاسلام زوال مزل او چې کوم شروط د مناظرې دي نو هغه به هم انشاءالله توی کوو چې په کومو خبرو څنګه چې مفتي صاحب ویل اتفاق راغی اتفاق به کوم چې خبرې په کې اختلاف یا به پرېږدو یا به په هغه خبره کوو انشاءالله یو موضوع د مناظرې او بل شروط د مناظرې زموږ د طرف او ستاسو طرف چې کوم شروط هغه هم پیش شي او بیا به ټیم مقرر شي انشاءالله بس دا زما طرف خبرې جزاک الله مال را دې خوښ کم شو
بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله. الله دې تاسو ټول خوشاله کړي. حضرت شیخ صاحب یو خبره وکړه، یو ګیله وکړه چې مفتی صاحب خبره مه کوئ لکه د علامه ابن تیمیه متعلق داسې الفاظ استعمال کړ چې هغه زما په غوږونو باندې یا په زړه باندې خو ونه لګېدل. او بیا مفتی صاحب دې ته د ضال او د مضل نسبت وکړو. او اوس موږ تپوس کوو چې داسې څه خبرې دي چې حضرت ابن تیمیه صاحب په دې کې ضال او مضل دی. اوله خدا دا چې دا کم دا شیطان اضر علی الاسلام الفاظ دا اصل کې استعمال کړی دي. الاشفاق فی احکام الطلاق کې علامه کوثری رحم الله دې کې دا شیطان الفاظ نشته. دا قصې وروسته را روانې دي ان شاء الله. او چې وروسته کومې خبرې راځي نو چې زه وایم ان شاء الله هغه اوس نه ونکړو، هغه وروسته شي نو بیا به ښه وي. صرف دونه اجمالا زه تاسو ته وایم چې داسې یو شخصیت دی په دنیا کې چې په هغه باندې رد نه کېږي او هغې ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل. دا داسې یو متفقه خبره ده چې دې کې تاسو باندې اتفاق مو سره لرئ او دا زمونږ اصل دی چې یو شخصیت دی چې په هغه باندې به رد نه کېږي او هغه ذات بابرکات د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. د حضور صلی الله علیه وسلم نه اخوا چې څه شخصیات دي دا ستاسو قانون دی او دا ستاسو وینا د مونږ ته او دا ستاسو تبلیغ دی مونږ ته او دا ستاسو خبرې دي مونږ ته او مونږ یې منو. د سره الله دې تاسو مونږ له ټولو له په دې د عمل توفیق راکړي چې دا هر چا کلام دا به په کتاب و سنت تلو. که دا د کتاب و سنت موافق و که هغه امام ابو حنیفه وي او که شافعي وي که مالک وي او که بخاري وي که کوثري وي او که ابن تیمیه وي آمنا وصدقنا. موافقت الکتاب او سنت کې زمونږ د هغوی سره ایمان هم دی او تایید هم کوو او خبرې هم منو. خو که چېرته چا کلام د کتاب او د سنت خلاف و او صراحتا د کتاب او د سنت د ادله او د اجماعګانو د جمهور السلف خلاف راغی نو زما د شیخ صاحب نه دا امید دی انشاءالله که داسې یو اشیا موجود شو د علامه ابن تیمیه په کلام کې چې موږ د هغې اثبات کوم د هغه د کتابونو نه او هغه د قرآن هم خلاف او هغه د حدیث او د سنت هم خلاف او هغه د اجماع خلاف او هغه د جمهور السلف هم خلاف او هغه د مذاهب اربعه به نه یادو خو چې هغه د جمهور خلاف راغلی نو مولوي صاحب د هر چا کلام به تلیل کېږي. د هر چا که زما دی او که ستا دی او که د ابن تیمیه دی او که د ابن قیم دی او که د ابن عبدالهادي دی او که د هر چا کلام به تلیل کېږي. د هغه کلام د تللو د وجې نه موږ خپلې مدعاګانې دا دي ځان سره یې ښودلي دي. زموږ چې څه پړه دي هغه موږ ځان سره دا دي ښودلي دي. تاسو نه مې انشاءالله د امید دی چې موږ څه یې ښودلي وي څه مدعا د هغه به موږ تاسو ته کیدو چې دا مدعا ده او په دې مدعا باندې راځئ چې بسم الله واچو او تاسو کو موږ سره په دې کې اتفاق وکړو الله دې درسره ښه شي. خو که چېرته اتفاق هم ونه کړو او کوم مختلف شی زموږ په منځ کې نه راغی بیا په اشیاء مختلفو کې موږ کینو خبره به کوو. که اتفاق هم وکړو الله هم خوشحاله کړه خو اصل قانون به دا وي چې موږ به تابعداري د سنت د قرآن او د سنت کو د کتاب او د سنت کو. په دې کې به دا نه چې دا پلانکې دی او دا ډنګرې دی او دا پلانکې ماما دی او دا ډنګرې ماما دی نه چې پلانکې ماما ډنګرې ماما به لږ مشکلات جوړوي. استشهادات به کوو د هر چا نه کولی شي څه چې کوي هغه کوي خو زموږ په اصل عقایدو کې به څه شي وي قرآن او سنت. شذوذات به نه منو تفردات نه منو. چې شذوذات او تفردات نه منو زموږ رای دا ده چې د علامه ابن تیمیه نه بعضې اشیاء د قرآن او د سنت خلاف صریحي موږ ته ښکاري. د هغه په عقایدو کې بعضې داسې اشیاء دي چې د قرآن د آیاتونو خلاف دي. د هغه په عقایدو کې کتابونو کې داسې اشیاء دي چې عقاید دي یا فروعات دي چې هغه د سنن متواتره خلاف دي. هغه خبرې واحد خو له یو طرف ته د هغه په کلام کې داسې اشیاء دي چې هغه د اجماع الامت خلاف دي. د هغه په کلام کې داسې اشیاء دي چې هغه د جمهور سلف
او د جمهور علماء خلاف دي. او موږ تاسو ته ان شاء الله نشاندهي کوو چې دا شی د قرآن خلاف دی، دا شی د حدیثو خلاف دی، د سنت خلاف دی، دا شی د جمهور سلفو خلاف دی. په دې معامله کې دا د یو شان تللی دی، د سلفو رایې بل شان ده. په دې معامله کې اجماع یو شان ده، د خلاف ته اجماع تللی دی. زموږ صرف دا دی، زموږ د ابن تیمیه د ذات سره هیڅ قسم دی په الله چې ما ملګرو ته ویلي دي زه هره شپه ما مخکې ډېره مطالعه کوله، اوس هره شپه تاسو به اورېدلي زه 50 صفحې د ابن تیمیه صرف د هغه د کتابونو مطالعه کوم. صرف د دنیا په سر داسې یو کتاب ما د هغه پرې نه ښود، د دې سړي په لاس ما دا تا سره میلاو کړی چې هغه ما پیدا نه کړ. تاسو ملګرو سره به داسې کتابونه دي چې ما کم پیدا کړي دي. شریک دی. الله دې پکې خیر واچوي. نه موږ به تاسو ته اشیاء ښیو که یو شی د قرآن او د سنت خلاف و شیخ صاحب، نو زما تا نه انشاءالله د امید دی چې د قرآن او د سنت د کتاب او سنت خلاف ولې زموږ څوک ماما خو نه دی، بس چې د قرآن او سنت خلاف ووایي به چې دا خلاف دی. ښیو به راته زمونږ په دې کې رایې دا ده چې د ابن تیمیه صاحب علم ته زموږ سلام دی. خبره مې له دې نه شروع کړې، موږ د هغه مهارت هم منو، موږ د هغه فهم هم منو، د هغه علم، د هغه فهم، د هغه ځیرکوالی، د هغه عبقریت، زموږ د هغه د علم د انکار نشته. زموږ د هغه د شذوذاتو نه، زموږ د هغه د تفرداتو نه، زموږ د هغه د هر هغه شی نه انکار دی. او تاسو نه مې انشاءالله امید دی چې هغه د قرآن او د سنت او د اجماع او د جمهور سلفو خلاف وي. زموږ د هر هغه شی نه انکار راغلی دی. موږ دا د خپلو یو دوه درې ټکي خبرې لیکلي دي، دا څه د هغه عقاید نه دي، دا صرف زموږ مدعاګانې دي. په دې به بیا وروستو کېږو، خو زموږ دا چې سم په زړه دي هم په خوله دي. زه د نورو ملیانو غوندې کار نه کوم، خفه کېږئ ما نه مه، زه توریې نه کوم. دا ستاسو ملګري ما پسې خبرې کوي، الله دې خوشحاله وایي سمه قاعدې د دې پلان کو ښکاره کړه، دې پلان کو وي ځان پټو وي ده ښکاره کړه. ریاض مولا زه به ښکاره کوم، یاد ساته، خفه کېږه مه، ستا د طبې به خبره به کوم ښه چې بس ښکاره شي. خو ښه ده کله ولې د پښتانه وي د بوسو د لاندې اوبه بوځئ، د بوسو د لاندې به اوبه نه بوځو. خو چې زه د بوسو لاندې شیخ عبدالمنان اوبه نه بوځم نو تا ته مې چې ته به هم نه بوځې. مونږ ویو چې مونږ د هر چا غلطۍ ښکاره کړو، قسم دی په الله باندې. مونږ د دې مقصد زمونږ دا نه دی چې مونږ د شیخ ذات ټارګېټ کوو چې زما د ملګري دي راپاڅي او شام یې په دغه کې ودرېږي، په منابرو باندې ودرېږي او تاسو اوس هغه ټارګېټ کوئ. نه، خو مونږ ویو چې یو سړی د دونه نه مقلد کېږي. زمونږ تاسو ته دا درخواست دی، تاسو ته هم درخواست دی چې په ښو خبرو کې د هر چا ملګرتیا وکړئ، خو چې چا غلطه خبري نو په دې باندې تاسو خلک مو مجبوروئ چې دا غلطه ته هم تاسو صحیح وایئ او موږ ته وایئ چې تاسو دته صحیح وایئ. نه چې تاسو په دې موږ مجبوروئ. زما په دې خبره تاسو که د چا صحیح خبرې الله دې خوشحاله کړي، خو چې د چا غلطه خبرې نو په دې پرده ما اچوئ. امت ته دې نه پوه کړي، امت په دې باندې چې د پلانکي سړي خبره ټیک ده، د پلانکي سړي امام ابو حنیفه کې چې احتمال له خطا شته، امام ابو یوسف کې چې احتمال له خطا شته، دا ستاسو شربت دی، تاسو له درکوم الله دې خوشاله چې ټوخې ده وګه شي. دا ستاسو شربت دی چې امام ابو حنیفه کې خطا شته، په امام ابو یوسف کې خطا شته، په هر چا کې خطا شته، نو ولې په ابن تیمیه کې خطا نشته؟ دا داسې بس سالم معصوم عن الخطا نه ګڼو. بس لاندې خبره شیخ صاحب معصوم عن الخطا نه ګڼو. بس که معصوم عن الخطا تاسو ګڼئ، بس قول کې چې معصوم عن الخطا دی. مونږ ابن تیمیه صاحب عالم ګڼو خو معصوم عن الخطا نه ګڼو. خطا ته نه شوې ده په بعضو مسایلو کې زمونږ په طبع، مخکې تعبیر ښه نه و داخل خطا ته نه شوې ده زمونږ په طبع باندې. نو مقصد زما دا دی چې یو خطا د چا نه وشي، شذوذ د چا نه وشي، تفرد د چا نه وشي، هغه امت ته وښایئ چې د دې سړي نه په دې مسلو کې شذوذ، تفرد یا خطا شوې ده او زه خیال کې بنو دا خبره سمه ده یا سمه نه ده راغلې. وصلی الله علی خیر خلق. بسم الله الرحمن الرحیم. مفتی صاحب چې کومه خبره وکړه ډېر
یو وزنی خبره ده اصولي خبره ده چې دار چا خبر اغسته کیږي او بد به پرې خوده کیږي او دا مخکې امام مالک رحم الله ویلي چې ما من احد الا ويؤخذ من قوله ويرد الا صاحب هذا القبر صلی الله دا هر چا صلی الله علیه وسلم دا هر چا خبره به اغسته کیږي او رد کیږي سوا د صاحب د قبر نه چې هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم آمنا وسلمنا. په دې اصول چې ان شاء الله موږ پابند پاتې شو د کې به امام ابن تیمیه راشي او په دې کې به امام رازی هم راشي هر څوک چې پکې راځي دا غوونه مخکې علما به پکې هم راشي وروسته به هم راشي کوثري صاحب به هم راشي را دي شي. او په دې کې به بذات خود مفتی صاحب هم راشي ما غریب نه بقلار شه ماله بقلار شه او برا شه ماله بقلار شه تجربه خلک تاسو کې ها زموږ اصل کې مقصود څه شی دی اظهار د توحید سنت د توحید سنت غټه ګناه ده چې د سړي په کلام کې په عقیده کې شرکی مونږ ښکاره کوو څنګه چې مفتي صاحب ویل چې دا ښکاره کول غواړي امت ته چې هرکه دې سړي خبره د شرک ده د کفر ده او دا بدعت ده نو چې انشاءالله دا ظاهر شي د امت ته ډېره ښه ده که هغه زما په عقیده کې مفتي صاحب به ماته ووایي که د مفتي صاحب په عقیده کې که زما د یو مشر په عقیده کې دا زموږ ټول په شریکه مشران دي بالکل بالکل خو دومره ده چې ما مخکې خبره وکړه چې د اختلاف آداب دي لکه اوس چې مفتي صاحب وروسته خبره وکړه دا خبره ډېره ښه ده چې ابن تیمیه معصوم عن الخطا نه دی بالکل امام ابو حنیفه معصوم عن الخطا نه دی امام شافعي مالک احمد بن حنبل قدیما و حدیثا مخکې دي وروسته ټول ائمه خو چاته د هغه په اجتهادي خطا باندې زوال مزل ویل دا محل د نزاع دی اوس په دې باندې که زه داسې الفاظ استعمال کړم مثلا بالفرض چې زاهد کوثري زوال مزل دی مفتي صاحب په خبر چې زړه ته درد نه رسوم د دې وجه ما مخکې داسې الفاظ دي ویلي اختلاف هم شته د هغه سره د هغه په کلام کې شرکیات دي خو لیکن ما به اوسه پورې دا تعبیر نه یې کړی دارنګې که د هغه نه مخکې لاړ شو چې نور نومونه به زه نه علم نو ډېر خطرناکې عقیدې میلاویږي چې په هغه باندې که دا د مخکې سلفو دور وی نو والله علم چې څه فتوا به یې صادره کړې وي خو مونږ کمزوري یو خولې زموږ وړې دي او خبرې غټې دي نو چې وړې خولې او غټې خبرې نو دا خوند نه کوي نو مونږ د مفتي سره دا درخواست کوو چې دا کومه کلمه تاسو مخکې د شیخ الاسلام باره کې ویلې ده دا خبره ستاسو بهد خطرناکه اما اختلاف د ابن تیمیه سره کولی شي ابن قیم سره کولی شي د هر چا سره کولی شي اختلاف د هر چا سره مونږ کولی شو فإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله ورسوله موږ اختلاف د هر چا سره راتلی شو فیصله مفتي صاحب په خپله میزان هغه ذکر کړ میزان به کتاب سنتي او منهج د سلف وي قرآن سنت او د سلف عقیده چې سلف په کوم عقیده تللی دي او هغه قرآن سنت سمجھ او فهم هغه څنګه کړی دی ان شاء الله دغه زمونږ میزان دی په دې به د هر چا خبره تلو د مفتي صاحب خبره د مشرانو د هغه زمونږ مشران د هر چا خبره په دې تللی کېږي ان شاء الله په ښایسته اصولو به دا خبره کېږي نو اصل کې دا کوم میزان چې مقرر شوی دا ډېر مزیدار دی خو بیا به هم ان شاء الله موږ په دې دوران د مناظرې کې نن خو د مبادیاتو مجلس دی مناظرې په دوران کې به موږ داسې الفاظ نه وایو چې موږ د چا په ذات پسې خبره وکړو یا په هغه باندې د کفر فتوا ولګو تکفیر د مسلمان تذلیل زمونږ فرق دا دی زما د مفتي صاحب فرق دا دی زم خطا د مجتهد رد کوم خو سره د توقیر د مجتهد نه مفتي صاحب د مجتهد خطا رد کوي خو سره د تذلیل د مجتهد نه د مجتهد ته زوال موزل وي او زه یې نه دا ډېر ښه سړی خبره یې غلطه ده د حافظ ابن حجر پلان کې خبره چې ده په دې زموږ اعتراض دی امام نووي په پلان کې خبره اعتراض خو هغه د اوچتې پایې محدثینو انشاءالله که امام ابن تیمیه دی او که بل دی او که بل دی په دغه باندې به تلو په کتاب سنت باندې او په دې باندې به خبره کېږي انشاءالله مفتي صاحب چې کومه دعوه ده اوس آینده زموږ د مناظرې چې د شیخ الاسلام په تیمیه کې داسې خبرې شته چې هغه د قرآن سنت نه او د چې کوم فتوا لګولې ده د دې مصداق هغه ګرځي بالکل نو هغه به دې عرض کړي انشاءالله زموږ د طرفه جوابي دعوه به جزاک الله او دغه وروسته بیا د یو شروط ته زموږ شروط نه ٹھیک شو خیر دا سفر واجب نه دی مصطلح دغه ته ما جوړه کنه بس ضرورت مطابق خبره ختم شي موږ شیخ عبدالرحمن دوه خبرې کې بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم
ولا تسألون عما كانوا يعملون. الله دې دا کومې خبرې چې مفتي صاحب وکړې الله دې زموږ د ټولو عملي دغه کې راولي. مفتي صاحب مالي حدیث دی دقه تعالی حدیث وایي ټول نو فقها له حدیث دقه وایي سبکی لیکلي دي سلفي ته وایي او کاله حدیث وته وایي نو ته زموږ انډیوالې په ځان دې د سیاست باندې خوا کړی نه نه زه داسې موږ هم نه پرېږدو. شیخ صاحب زه خو وایم نه پرېږدو نه دقه خبره مونږ فقها محدثین یو مونږ فقها محدثین یو موږ داسې وایو چې بغیر د انبیا علیهم السلام چې هغه صاحب الوحی دي دغه الله حفاظت کړی دی معصوم دي. معتزله به پکې څه وایي خو موږ نه وایو. موږ الحمدلله د الله د نبي بچي وو موږ هغه اتباع کوو. نور د دې نه وروسته لکه شیخ صاحب چې ویل چې د هر چا به هر څه اخیستی کېږي خو زما ذهن کې دا دی چې همدغه تحقیق وکړه دا څه چې وایي الله نور هم ترتیب لري. بس اوس اراده خو کوم ته زه ته اوس مقصدي ټکي لراله نه ته اوس بل خوا لاړې یو د تابعینو نه شروع کړه د زلات به ته زه رالیږم او په ټوکې ته کوم یو ټکی او دویم دا دی چې دا خو ابن تیمیه صاحب باره کې تا خبره خلاصه کړه چې مجتهد دی او کله خطا کېږي خطا دی نه ما خو مجتهد نه دی ویلی موږ ویو کنه او دا دویمه خبره دا خو به د ابن تیمیه صاحب باره کې شي او موږ او تاسې مرونه یو تا دې خوشحاله کړه والله چې زه جهنم لازمه او ته زما سوچ ولکې تاړو مؤمن نه الله دې خیر ته ځې او زه سوچ وکړم زه به مؤمن نه یم نو مفتي صاحب ستا یو لس کلیپونه ستا عقیده به موږ را مخکې کړو لکه مثلا ما کیسټ کې ویلي د پانجان صاحب قصه دا به وروسته کوو د انبیاو قصه او دا قصې به یا لکه دا وروسته کوو د فرعون د ایمان او دا قصې مې سې ټولې دا به ټول وروسته کوو کله ما کې څه غلطي وه زه به معافي وغواړم. شیخ صاحب زه په دې ځای کې دا اعلان کوم الله دې راته ژوندی لره دغسې کلکې خبرې کوه دا ما دې شیخ صاحب ته ویلي دي چې زه په دې ځای کې دا اعلان کوم زما حنفي او اهل حدیث او ټول ملګري چې په دې معاملاتو زما د دې سړي سره 10 مناظرې وشي کنه دا به کمي یو ټکی تمنګ دا د علو دا د جهت مسلې دي دا د استقرار یو ټکی تمنګ زما خبره خو تا څنګه ویلې کنه دا دې باندې چې زمونږ د دې سړي سره خولي انداز کې 10 مناظرې وشي دا به کمي او په یو مناظره کې جګړه نه کیږي دا یاد ساته دا دیوالي باندې پریدو او دا د موستا یاري دا تغمکو اوس مال را کنه قانون کې خود چې بس دا چا باندې ده کتاب و سنت څخه خبره ده وانزلنا الميزان تله ده الله بخیر ما بم تل استغه ملي کلی دی بم تلما او به بده ابن تیمیه صاحب هم تلما چې څنګه تلې وې تلا دا ټول او الله دې قوي کوي چې څنګه تلې هغه تلا مالې چلو ناراضي کرکای قلندر دیونه ویلا دا وراوي غم کوه ان شاء الله دا به ټول کیږي ښا کیږي ټول خبره راځي بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. زما یو دوا خبرې وکم درې څلور بیا به زه خپل ان شاء الله متع تاسو ته ویم. صحیح دی ان شاء الله. حضرت شیخ صاحب ډېره ګیله وکړه او زه داسې یو صابره سړی یم او ته مې خوښ شوی مې د مخکې نه مې خوښې رابطه به مې سره کړې ده همیشه خو ګیله یې راته وکړه چې زما مقلد او زما مونږ پیران دې ته صاحب مبارک ویو چې زما صاحب مبارک پسې خبرې کړي دي ابن تیمیه صاحب پسې او دواړو مدل دې ورته ویلي دي. بیا شیخ صاحب مبارک وی چې ما چېرته کوثري ته دواړو مدل نه دي ویلي او ما چېرته مشرانو کې چاته دواړو مدل نه دي ویلي. حضرت صاحب تا د مونږ د پیرانو سټه خرابه کړې ده تا په خپل کتاب د دیوبندیانو خطرناکو عقایدو کې په صفحه نمبر 65 باندې ابن عربي ته سور کافر ویلي دي وریاد سات خیر دی کنه اشد کفران دی ورته ویلي دي او داسې الفاظ دی شیخ الاکبر وي دا شیخ الاکبر دی ما په 65 ما ته صفحې یادېږي اکثر نو ګوره شیخ صاحب مبارکه ما خو بله په ابن تیمیه د کفر فتوی کړې کنه او تارې په ابن عربي باندې د اشد کفران د زنديق د اشد کفران او د اکبر فتوا کړې ده بیا به سره ان شاء الله خبرې پیوکو الله دې پکې خیر واچي او نورم چې دغه کتاب کې سدي زه خو کله مالته یو نقطه لیکلې ده ان شاء الله چې خپل مدعا وې منو بیا بلته یو ناشنا خبره کوم تاسو به حق تک حیرانېږئ په سر باندې بلا سګدې چې داسې په بلا وړي نه یاد سات ان شاء الله اره ته وایم وروسته ته
تاسو وی چې د ابن تیمیه خطا بالکل صحیح مونږ نه چا بد نه ویو دا به تاسو خپل مدعا کوي مونږ ته اجتهاد د مجتهد قائل یو چې خطا کله نه کله کیږي خو داسې خطا چې د نص خلاف شي او د اجماع خلاف شي دا مختلف مشکلات جوړوي یو خبره بل مونږه د ډېرو خلکو ډېرو خطاګانې دي د ډېرو خلکو ډېرو خطاګانې دي د ابن تیمیه د خطا نه زیاته خطاګانې د زمخشري دي هسې خبره به وکړم اگر چې په اعتقاداتو کې دونه نه دي زما خپله یو زه درته یو ناشنا خبره کوم ګورئ زما درسونه تاسو اورئ زه د ابن سبعین که زما په دې کلام څوک پوهېږي نو پوهېږي که نه پوهېږي ستاسو خپله خوښه ده زه د ابن فارس زه د ابن سبعین زه د اسماعیل حروي د اتحادیانو سخت تر دې حده پورې چې زه دا اعلان کوم په دې مجلس کې چې زه ګورې وکالت ابن عربي